سابقا بیان و فرق الثلاثه قران الله پاک د فرق الثلاثه تذکرو کړی مؤمنان کافران منافقان وفيه خطاب العام او پدې کې الله پاک عام خطاب کوي ټول مسلمانانو یا ایها الناس اعبدوا ربکم اے انسانان اعبدوا ربکم عبادت کوی ربکم د خپل رب کم رب الذي خلقکم اغه رب چې تاسو پیدا کړی وي والذین من قبلکم او اغه سو کی پیدا کړی وخلق الذین او پیدا کړی دی اغه خلق من قبلکم چې مخکې د تاسو لعلکم تتقون د پاره د دې چې تاسو بچی د عذاب نه عبد الله ابن عباس وی تفسیر معالم التنزیل لا نقل کړی دی کله ما ورد فی القران من العباده فهو التوحید کله ما ورد فی القران من العبادت فهو التوحید دا عبادت تذکرہ چې الله پاک کوم ځای کې مکړه د مراد ته توحید یا ایها الناس اعبدوا وحدوا یو امنه ربکم قل رب الذي خلقکم هغه رب چې تاسو پیدا کړی والذین من قبلکم او هغه خلک چې پیدا کړی دي عبادت چاته ویل کیږي عبادت دا عبادت معنی مفسرین کوي اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه اسم جامع دا یو جامع اسم دی لکل ما د هر هغه عمل د پاره د هر هغه وینا د پاره یحبه الله و يرضاه چې الله یې خوښي او الله پاغه باندې راضی کیږي من الاقوال والاعمال الظاهره والباطنه هغه کو اقوال وی کو اعمال وی کو ظاهری وی او کو باطنی وی لعلکم تتقون لعلكم تتقون ده لعلكم تتقون ده چا سره تعلق ده دا متعلق ده چا ده ودا علت ده عبدو ده عبادت کوي د صد پاره عبادت کوي لعلكم تتقون ده دې پاره چې تاسو بچی ده الله د عذاب نه تقوا دا د عبادت اعلى درجه ده دا به سره یاد ساتي ښا تقوا دا د عبادت سره یا دا چې کوم دي اعلى درجه ده دلته یو اشکال دي اشکال ده دي چ ترجی او امید التوی چې کل کم ځای کې د نتیجې نبی خبري وي الله پاک د خدای تمام سيزون علم دي نو الله پاک لعلکم تکي ولې راوړي شاید کې تاسو بچی د عذاب نه علامه آلوسی تفسیر کشاف سراج المنیر دی ټولو جواب کړي چې لعل د بندیانو په کلام کې راشي نو دا د ترجی او د امید د پاره وي خو چې د الله په کلام کې راشي نو دا بیا د یقین او د تحقیق د پاره وي فکر هم راغی کنه السراج المنیر څه وایي لعل فی الاصل للترجی لعل فی الاصل للترجی په اصل کې دا د ترجی د پاره دی و فی کلامه تعالی للتحقیق خو په کلام د باری تعالی کې دا د چا د پاره دی دا د تحقیق او د یقین د پاره راځي دین جواب کړي دی چې ترجی په دوه قسمه باندې ده یو د مخاطب په اعتبار سره بل د متکلم په اعتبار سره دلته د متکلم په اعتبار سره د ترجی او امید نه دی روان د مخاطب په اعتبار سره ده او د مخاطب د پاره لعل ولې روړ زمونږ استاذ د پاره الله پاک لعل ولې روړ یا ودې د دې د پاره روړ یا چې ان العابد عبادت گزار چې کوم دی يم بغي د دې د پاره دا مناسبه ده الله یختر بعبادته چې دې غورې غرور ان کې پخپل عبادت باندې غاویر نشي بلکې دې هر وخت کې پیر کې پروت او په امید کې دې پروت فوائد سبدریه کې شخص صفدر سے وای چې لعل دلته په معنا د لام کې سره دې لکه تتقون د پاره دې چې تاسو بچی د عذاب نه الذي جعل لكم الارض فراشا الله کوم ذات هغه ذات چې ګرځولې دا د ستاسو د پاره ځمکه فراشا مفروشتن غړولې شوی و سما بناء او ګرځولې دې چت بناء انت لکه سقفا مرفوعا سقفا مرفوعا بغوی دا مان کړي چت یو چت کړلې شوی اسمان چت ګرځولې و انزل من السماء اور آوری دا اسمان نا ما ان ابو فا اخرجا نو اللہ پاک روباسی بیہی پدق ابو باندے من السمارات سراج المنیر وی من انواع السمارات دا قسما قسم میں ہونا من انواع السمارات بعضی مفسرین وی چی دا سمارات نمورات سشدی کل ما خرج من الارض
سم چې دسم کې نه روزي بد دا سماره ده نه ارس پکې رااله رزق لکم رزق په معنا د مرزوق سره رزق لکم مرزوق لکم مرزوق چاته ویل شي ویل کی ورکل شي وشي ته مرزوق ویل کی مرزوق لکم په دې حال کې چې درکل شي وې تاسو ته فاخرج به الله روبا په دې وبو سره مینه سمرات د میو نه رزق لکم رزق د تاسو ته پاره ده ساده معنا ده او د قسمه قسم پیداوار نه رزق لکم مرزوق لکم په دې حال کې چې دا ټول درکل شي وی تاسو ته فراش مفروشتن په معنا فراش چاته ویل کیږي بین اللبونه او صعوبته چې د نرموالي او د سخوالي په منځ کې وی دي ته فراش ویل کیږي بین اللبونه او صعوبته فلا تجعلوا لله اندادا اتا سم ګرځوي لله د الله پاک د پاره چې دون نعمتونه کړی وي نو موږ ګرځوي د الله د پاره اندادن شرکا نت اصل کې هغه مقابل ته ویل کیږي چې مساوي وي خو دلته ته مراد مطلق شرکا دي مگر د وید الله د پاره اندادن شرکا وانتم تعلمون او حال لا دي چې تاسو پوهیږئ پس باندې پوهیږئ انها لا تخلق شيئا چې دا معبودان هیڅ شی نشي پیدا کولی نت چاته ویل کیږي انداد دا جمع د ندید ده ندا صفه البيان لکلی دي مثل شيء مثل شيء مثل ده شيء تویل کی نو ده الله مثل نشته ته دی وجنه لند معنا فتح البيان کړی دا چې نچا تویل کی المثل والنذير المثل والنذير مثل او نذير تویل کی وان كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا الله پاک په خپل وحدانيت دلیل ذکر کړه اوس د خپل نبی په نبوت دلیل ذکر کړي و ان کنتم فی ریب کچری تاسو په شک کې مما د هغه کتاب نه د هغه قران کریم نه نزلنا چې موږ لګ لګ نازل کړي د علاب دنا په خپل خاص بندبان کتا سو په شک کې چې د پیغمبر د ځان نه جوړ کړي دي فاتو بصورۃ من مثله نو تاسو راته کو کې کنا بصورۃ په یو ورکوټی صورت باندې من مثله تنوین د تقلیل لپاره دی مم مثله کی من زائد مثله چې په مثل د ما نزلنا وی په مثل د چا ویل کا ما نزلنا وی مم مثله کی هی زمیر قران تراجه دی یا هی زمیر د قما نزلنا ته مم ما نزلنا کی چتیر شو معلم التنزیل لیکلی دی وی چې مم مثل محمد امی یو صورت راولې او د سکستی روډی چې سنگ رسول الله مبارک ته امی دی مم مثل محمد امی رویڑے د مثل د محمد نا اغه محمد صلی اللہ علیہ وسلم چا امیدی و ان کنتم فی ریب مما نزلنا پدی باندې اشکال دی اشکال لا دی چې ریب د کافرانو دا خو یقینی او الله پاک دلته چې کم دی کلمه د شک ذکر کړی شک د کافرانو یقینی او الله پاک دلته څه ذکر کړا کلمه د شک ذکر کړا کلمه د شک ولې ذکر کړا نو جوابونه کړی تفسیر رشد القرآن لومنه جواب دا کړی چې دا د توبیخ او د زورنه د پاره دی زورنه د رټنه د پدې شک کول باندې په ارتیاب باندې لکه یو سړی دی خپل بچی ته وای ان كنت ابي فاتعني کوزستا پلار مکنه نو زما ته بيداری کو نو پلار کې دی یقیني دی کو شکی دی یقیني دی او دا ان جروړ دی دا د چا د پاره دی دا د توبیخ او د زورونه د پاره دی ان كنت ابي فاتعني کو چرز استا پلار ما زور ولا ور کوي دن جواب کړي چې د دې مشرکان او د دې مخالفین او دا ریب او شک یقیني وو خو نازل کړ الله پاک په منزله د چا غیر یقیني ځکه چې دلیل به وسره نشته سو وسره نشته لکه دلیل وسره نشته ادریم جواب کړي دي چې ان کې دا ان په معنا د اس سره دی اذ نو اس به د یقین لپاره راځي چیلنجونه الله پاک په سلوړ طریقو سره ور کړی په سو طریقو سره لکه چیلنج ته په عربه کې تحدي ویل کی لمبارک الله پاک ورته فرمایل قل ان اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران
لا یاتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظهیرا. ټول انسانان راجم شي، پیریان راجم شي، په دې باندې چې د قرآن کریم مثل لوډ نه، د قرآن کریم څه نشي راوړلی؟ مثل نشي راوړلی. او کوی چې روړو نو زه ناران شي راوړی. دا لومړنی چیلنج. بیا دیم چیلنج الله پاک له غونې راښکته شو. الله پاک نزول وکړی، نرمي وسره وکړه، فاتو بعشر سور من مثله، زه لس صورتونه داسې راوړی چې کله په دغه سره مقابله ونکړه. نو بیا الله پاک سو فرمایل فاتو بسورت، یو ورکوټی صورت د دې قرآن مجید د صورتونو غونډې راوړی. واړو صورتونه درې دي، یو صورت العصر، دویم صورت الکوثر، او دریم صورت النصر. نصر، عصر، کوثر، دا واړه درې صورتونه دي. الله وي د دې مقابله وکړي، د دې مقابله هم نشو کولی. نو الله پاک اخر کې بیا سلورم چرن چې ورته کېښودلی دی، نو هغې څه کېښودلی دی؟ لکه فلیأتوا بحدیث من مثله، فلیأتوا بحدیث، د قرآن کریم د جملو غوندې یو جمله راوړی، د کلام غوندې یو کلام راوړی. زه تاسو نه ران شي مسله باندې ورسېدی کنه. راځئ ګوره، ورته ودعوا شهداءکم من دون الله. الله پاک ورته فرمایي رو بلې شهداءکم، مددگاران خپل، معبودان خپل، من دون الله، د الله نه علاوه. د شهدا معنی څه ده؟ قرطبی معنی کوي اعوانکم او الهتکم. روبل اعوانکم، مددگاران خپل، یا الهتکم، معبودان خپل، من دون الله سوا د الله نه. روبل څه مطلب؟ روبل معلم التنزیل د روبل معنی کوي استعینوا بالهتکم، مدد ته والے. د بلل معنی څه ده؟ استعانت ته والے. ان کنتم صادقین، کچرے تاسو رشتونی، پس کی رشتونی ہے؟ لکیا قرطبی معنی کہیں فیما قلتم انکم تقدرون علی المعارضہ، ان کنتم صادقین، کچرے تاسو رشتونی ہے، ہاں اولی کیا وسرا فیما قلتم انکم تقدرون علی المعارضہ، پاغه وینا کی چتا سو کوي چتا سو قدرت لره په معارضه په مقابله باندې، نو مقابلو کې کړ. فإن لم تفعلوا، الله پاک ورته فرمایي تفسیر خازن چې څنګه لګولې د ډېر خوندور دازې لګولې، هغه وی داسې وایي فإن لم تفعلوا فيما مضى، کو تاسو دا کار نو کړې په مخکینه زمانه کې، تاسو دا کار مخکیم نه دی کړې، یعنی د قرآن مقابله هم نه دی کړې. فإن لم تفعلوا، کو تاسو نو کړې، یعنی فإن لم تأتوا بسورة من مثله ولن تفعلوا، دي ته ولیکې اخبار بالغیب، دا د غیب الله خبر ورکړي. ولن تفعلوا، او هرگز به اونکه ابدا فی ما بقیه، بعد کې به اونکه د قرآن مقابله، نو سو کې لکیا نو جزای حذف ته فآمنوا، ایمان روړې. دا فتقوا النار التي وقودها الناس، دا الله پاک د جزا په ځای باندې قائم ګرځولې دی، دا جزا نه ده، ها ایمان روړې. فتقوا النار التي، او یریږي النار التي، دا غورنا، وقودها الناس والحجاره، چې داغي خشاک الناس، انسانان بوي، والحجاره تو غټي بوي. د جزا په ځای باندې فتقوا روړو، ولی ير ورکو المقصود دي کنه، ځکه چې ير رااله نو بیا به ان شاء الله دا خلک ایمان ته برابري. نو فآمنی اونوي فتقوا اووي، ولی فتقوا النار اووي، لکه جزا ولی فتقوا ګرځول په ظاهر باندې، حالانکه جزا آمنو ده، یا ما څنګه خبر وکړی؟ یار ورکول مقصود دی، یار ورکول، ولی چې پړه کې سر آله، یار رااله نو بیا به پخپل باندې دي څه ته تیاری، ایمان ته به چې کم دي بیا تیاری. فتقوا النار، او یریږي د اور نه، التي اغور، وقودها، ته مانو لیکې خازن معنی کې حطبها، چې دا غي خشاک الناس، انسانان، کم انسانان؟ دقه کافران، په دې کافرانو باندې به الله ګرمي کنه. وقود چاته ویری کی؟ وقود ما یتوقد به النار، چې په کوم سیز باندې اور بلول کی، ما یتوقد به النار، من الحطب وغیرها، خشاک یا د خشاکو نه علاوه. والحجارت، او داغی خشاک د جهنم د اور خشاک. والحجارت، هغه بچ کم دی گٹی، کمی گٹی دی؟ ویا مراد هغه گٹی دی چې دوی تینا معبودان جوړ کړی،
آیات نہ مراد دا چکم دی دو گوگڑ کانی گوگڑ. امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ وئی دا گوگڑ پدے کانی کی پنز بد صفات دی. سب صفات پہ کہ لگا نمبر قوت ہر رہا سخ گرمی دا گوگڑ کانی آ سخ گرمی سخ قوت ہر رہا. نمبر دو سرعت الاتقاد زر بلیگ. نمبر تین بدن پور پی وستی جخ لگی دلوی شدت الالتصاق بالابدان. سلورم بین ڈیر ناکاروی بدبوئی بدبوداروی نتن الراحت نتن الرائحہ بدبوئی والوی. او پنزم کثرت الدخان لگی ڈیروی لگی اڈیر اباز و فقدام نکلی دی چلمبی وخی. بہرحال نیت نہ دغد گوگڑ کانی مراد اعدت للکافرین اعدت اول نہ تیار کرل شوی دا جہنم للکافرین د پار د کافران. اللہ ترغیب ذکر کو اس اللہ پاک ترغیب ذکر کی دا د قران عظیم شان طریقہ کار وبشر الذین آمن زیر ورکیا آخل کو تجی ایمان روڑے پامل صالحات اونی کامال کڑی زیر رسور کا سلور نعمتون اللہ ذکر کئی ان لہم جنات چیو بد دوی د پار باغونا. نو جنات دا مکان دی انسان چی چرتا لاٹ شی اول زان لد کور غم کے نو اللہ پاک د کور بیان کے ان لہم جنات د دوی د پار باغونا تجری بہی کی با من تحت ہل انہار من تحت اسجارها و قصورها الانہار داغی د اون دلان داغی د بنگلو دلان دی با نیرو نبیگ. امام مسروق وی فتح البیان نا نقل کری دی انها تجری من غیر اخدودن بغیر د کندو نا باغ بیگی ڈوغل تا بضرورت نی د جنت چک مزمک دا د دی پسط باندی با دا نیرو نروال من غیر اخدودن. جنت چاہتے ویری کی معلم التنزیل مانا کئی البستان الذي فيه اشجار مثمره البستان الذي دا اغباغ تویری کی فيه اشجار چپاغے کی اونوی مثمره میوہ دار. عمل صالح چا تویری کی ادریس کا دہلوی سے حضرت عثمان سے قول لا نقل کر دے ما کان للہ بلا ریاء چدا اللہ د پاروی خود نے پکینی وی دیتا عمل صالح وی لکی العمل صالح ما کان للہ بلا ریاء چ خاص د اللہ د پاروی او خود نے پکینی وی. معاذ ابن جبل رضی اللہ فرمائی عمل صالح چاہتا وی چ سلور خبر پکی. نمبر ایک عمل بد صالح ال گرزی چ علم دی پی علم ول پکار دے دا علم نہ بغیر عمل گران. نمبر دو نیت دا چکم عمل کے نیت ورت برابر کر. نمبر تین صبر. نمبر چار اخلاص. دا سلور خبر چبی پا عمل کی راشی نو العمل عمل صالح گرز. معلم التنزیل یو بل وضاحت کرے د دوی د پارا باغونه دی تجری چی بهی کی با من تحتها الانهار من تحت اشجارها و مساکنها یا قصورها د اغه د اون د لاند به نهرونه چی کم دی د جاری بهی کی با. معلم التنزیل په کیو بل ټکی ذکر کړی دی د من تحتها معنی کړی دی ای بی امره ای بی امره د نهرونه به بهی کی دا به جنتیان په امر بهی دی ورته امر کی اشاره کیو طرف ته بزی بل طرف تو اشاروں کا بل طرف تو بتاوی گی ددی پہ اشاروں بعد میں بتاوی گی رہتا وی ادا تحت مانے سکڑے دا لگا اے بے امرہم ادا استدلال دا قرآن عظیم الشان دا بل زیادہ راغشتے دی فرعون ویلو وہذه الانہار تجری من تحتی دا نہرون دی تجری من تحتی چی چلی گی زمان لان دی یعنی زمان دا اڈر مطابق زمان دا امر مطابق. کل ما رزقو منہا من ثمرت الرزق کل ما رزقو
د مکان یو صفت الله پاک ذکر کړي چې نهرونه پکې جاری وي. دویم صفت د دې مکان او د دې جنات الله ذکر کړي کلما هر واره رزقو چې ورکړل شي منها د دې جنت نه من ثمرتن سمیوا رزقا د پاره د خوراک. رزقو الله پاک مجهول ذکر کړه ولې؟ لانهم مخدومین، ځکه چې جنتان مخدومین دي کنه، خادمان به وي غلامان به وي او هغوی به ولدا یو یو څیز ورکوي. نو رزقو یې ځکه مجهول لوړی چې دوی له ورکړل شي من ها د جنت نه من ثمرتن سمیوا رزقا د پاره د خوراک. قالو نو جنتان به وي هذا الذي رزقنا من قبل، هذا الذي هذا مثل الذي دا خو په مثل د هغې ده رزقنا چې راکړل شوې وه مونږ ته من قبلو، من قبل هذا مدارک سره هذا لګولې مخکې د دې نه. نو مخکې د دې نه یا تینه مراد کوم په جنت کې ده، هلکه دا میوه خو اوس مونږ ته وړاندې میلو شوه که نه ام وخوړه، او یا د قبلیت نه مراد قبلیت په دنیا دی، دا خو مونږ ته په دنیا کې هم راکړل شوې وه په دواړو توجیهاتو باندې پیش وي. قالو دوی به وایي هذا مثل الذي دا خو په مثل د هغې ده رزقنا چې مونږ ته راکړل شوې وه من قبل هذا مخکې د دې نه. نو مخکې د دې نه په جنت کې فی الجنت یا فی الدنیا، و اتو به متشابهه و اتو به ورکول بشي دي جنتیانو ته به دا رزق متشابها یو رنگ فی اللون دون الذوق، فرنگ کې به یو شان وي نه کې په خوان کې. درې توجیهات مفسرینو کړي، یو توجیه کړی ده متشابها فی الالوان مختلفا فی الطعوم، معلم التنزیل لیکلی متشابها فی الالوان رنگونه به یو شان وي خو مختلفا فی الطعوم خوان به بدل وي. ها مخکې دله درکړې وه د هغې ځان له ذایقه وه، دا خو توس اوسکه د دې ځان له خوند دی. الله دې مونږ تاسو ته را نصیب وګرځي. دویمه معنی کړې ده متشابها فی الاسم مختلفا فی الطعم، نوم یې صرف مړه یو شانتې دی، ام مالټه ده دام نوم یې یو دی، متشابها فی الاسم مختلفا فی الطعم خو نور خوان یې بدل دی، ګورې نوم ته یې مه ګوره یو خوند ته یې ګوره خوند ته. بحر العلوم کی سمرقندی سے لکھ دی متشابہا فی الجودت ولا یکون فیها ردیء، دے دری متوجی کڑے متشابہا فی الجودت یو بل سر بیو شانوی پکروالی کی نور بے خوندون بدل بدل وی ارمی و با اعلا او کروی ولا یکون فیها ردیء، ردیء با پکینوی بیکار با پکینوی. قاسم نانوتی سے وہی جنت کی زندگی آدھی خدائی ہے، دا جنت زندگی نیم خدائی دا، بولے چسد اڑ کے راضی آگے لبا اللہ پاک وجود ورکے. امام قرطبی سے وہی عبداللہ ابن عباس سے فرمائی لیس فی الدنیا مما فی الجنت الا الاسامی، دا جنت کے میوی میوی دیو پدی دنیا کی منگو تاسو خرو نو پا دنیا کی وی صرف نمونے دی، ہاں په دنیا کې صرف داغې سے دی نمونه دی ذائقې بالکل دا بدلې دی. لیس فی الدنیا مما فی الجنت، نشته دی په دنیا کې مما فی الجنت دا هغه میوونه چې هغه په جنت کې دی، په دنیا کې نشته دی مگر شته دی خو څه الا الاسامی، په دنیا کې صرف نمونه دی. حضرت انوی رحمت اللہ علیہ دلته اشکال لاندې نقل کړ وی کو د دنیا سره الګو چې هاذا الذی رزقنا من قبل دا خوراک له شی مونته په دنیا کې، اگر انسان په دنیا کې هغه سر نه خوړلې نیوي دا وینا هو بیا نه سمي چې هاذا الذی رزقنا من قبل دا هم مونته په دنیا کې مراکل شی یو انسان دا سره چې هغه په دنیا کې خوړلې نیوي نه هو بیا د رزقنا معنا دا ده وعدنا هاذا الذی وعدنا دا هم هغه میوه ده چې مونږ سره وعده کړل شی یو مخکې د دین په دنیا کې د رزق نامانه بیا سره وعدنا ولهم فيها ازواج مطهره وی بده د جنتیانو د پر
هلکه مکان دې برابر کړه کنه، خپلې کوټې دې پکې برابر کړه، خپلې برانډه هر څه دې پکې برابر کړل، خلک وایي چې اوس واده وکړم یاره، یو ښکلې نیکه بیبي ورته راوله. ولهم فیها ازواج، نو مکان ذکر شو، اوس الله پاک د ښځې بیان کوي، وی به د دوی دپاره فیها په دې جنت کې ازواج بیبیان مطهرت پاکې کړلې شوې. ازواج کې امام قرطبي سے وی ښځې تم زوج ویلی کی، سړی تم څه ویلی کی؟ زوج ویلی کیږي. وی عرب زوج لفظ نه استعمالی، المرأة زوج الرجل، ښځه زوج الرجل، او الرجل زوج المرأة. د سړی د پاره زوج لفظ استعمالی، او د ښځې د پاره زوج لفظ استعمالی. بعد یو مفسرین وی چې زوج چاته ویلی کیږي، چې د سړی سره موافقې په محبت کې، په ایمان کې، په عقیده کې، وی د دې وجنه د کافرانو ښځې ته ازواج نه ویلی کیږي، زوج ورته نه ویلی کیږي، ځکه چې هغوی په عقیده کې او په ایمان کې برابر نه دي. ولهم فیها ازواج مطهر، د دوی دپاره به وی په دې جنت کې ازواج بیبیان مطهرت پاکې کړلې شوې. د څه نه؟ امام قرطبي سے وی من سائر اقذار الادمیات، من سائر اقذار الادمیات، د ټولو گندګو د انسانانو نه، څومره گندګي دی په دې انسان کې لګېدلې دي، د دې ټولو نه پاک، حیض، نفاس، واړه بول، غټ بول، خواله، د خولې څخاب وي، د دې هر څه نه به پاک وي. من سائر اقذار الادمیات وهم فیا خالدون، او بلله چې ښه مکان درته میلاو شو، ښه بیبي درته میلاو شو، یا خو په ځان به هم یاریږي چې یاره زه به ځمه، په ښځه به هم یاریږي چې چېرته رانه خدای وانلي نه. الله پاک فرمایي چې غشتل مغشتل نشته دی. وهم فیا خالدون، دوی به وي فیها په دقه باغونو کې خالدون، تل تر تله. خلود چاته ویلي کی؟ فتح البیان معنی کوي البقاء الدائم الذي لا ينقطع، البقاء الدائم الذي لا ينقطع، دائمی بقا چې انقطاع پکې نه راځي، ختمې دل پکې نه وي، دې ته ویل کیږي خلود. کافرانو ته چې کله الله پاک چیلنج ورکیا چې د دې قرآن مجید غوندې یو صورت خروړې کنه زه ناران شي، نو دوی خو مقابله نه شوه کولی، وی مونږ خو قرآن مجید نه منو. هلکه ولې نه مانې؟ وی دې کې خو الله پاک د مچ مثال ورکړی دی، د ماش مثال.